وختونه چې ناتر سا د پیرې سړی لراشي ارمان باغ وخت کې د ځواني سړی لراشي او کمال خو دې ته نه وای چې سپوږمۍ له سړی لاړ شي کمال خو دې ته وای چې سپوږمۍ سړی لراشي ډېره مننه یو ځل بیا ورځم زه تاسو به ټول راځئ جرګه بوزم د یار تر تاسو به ټول راځئ بابا ته ووایه چې دې خلکو ته ښه دې وکړي بابا ته ووایه چې دې خلکو ته ښه دې وکړي چاته یې وې پته ناره تاسو به ټول راځئ نو د یو هلک به جنازه اوچتونه غواړي یو هلک به جنازه اوچتونه غواړي د یو جنۍ به وي واده تاسو به ټول راځئ د یار د مخه د رقیب سره به روغه وکم د یار د مخه د رقیب سره به روغه وکم که چېرته یو شعور به تاسو به ټول راځئ او زما دا سین بچی واده دی مور هغې ته ویل زما دا سین بچی واده دی مور هغې ته ویل چې پاتې نه شي ګورې ته تاسو به ټول راځئ او قاصدا ورشه اخیری وخت دی اشنا ته وایه قاصدا ورشه اخیری وخت دی اشنا ته وایه زما په مرګ لوی او واړه تاسو به ټول راځئ قاصدا ورشه اخیری وخت دی اشنا ته وایه زما په مرګ لوی او واړه تاسو به ټول راځئ له کوټه گئی چرته خاون کی سو به وظیفه ده دغه خان خرم جانانو شیرونه داسې چې لږ ایثار شمه کنا پتله کې خیر ده لږ ایثار شمه کنا پتله کې خیر ده پوه نه يم چې زما پس کې خیر ده رقیبانو ته هم د دعا خواست ده کمران دانش دلی ده رقیبانو ته هم د دعا خواست ده خدای خبر ده چې د چا په خوله کې خیر ده رقیبانو ته هم د دعا خواست ده خدای خبر ده چې د چا په خوله کې خیر ده که کوسې نه راوتې نه شي ګل رنګې که کوسې نه راوتې نه شي ګل رنګې خو درېږه که نه بیا په وره کې خیر ده او ورانو چارو ته دې هم په سمه ګورم ورانو چارو ته دې هم په سمه ګورم ذل قافیتین دوه قافیې نو دا ځکه لږ ولاړ ویلی کېږي خجي او ورانو چارو ته دې هم په سمه ګورم ځان سره وایم دا په زړه کې خیر ده او د یارۍ راته یارانو ښکلي وایي د یارۍ راته یارانو ښکلي وایي چې ښه وکړمه که نه په نه کې خیر ده د یارۍ راته یارانو ښکلي وایي چې ښه وکړمه که نه په نه کې خیر ده او مورې ستا به په معیار برابر نه یم مورې ستا به په معیار برابر نه یم خو کوه راته دعا په زړه کې خیر ده مورې ستا به په معیار برابر نه یم خو کوه راته دعا په زړه کې خیر ده او د رقیب غږ محبت کې تباهي ده د رقیب غږ محبت کې تباهي ده ده به نه وایي چې ستا به ده کې خیر ده او که دې خوښه وي چې دواړه کلی پرېږدو که دې خوښه وي چې دواړه کلی پرېږدو سمه ښه ده که اشنا په غره کې خیر ده ډېره مننه